Number 1 I. د I معنی ده زه یو موټروان یم. I am a driver. I am a driver. He. د he معنی ده هغه د شخص لپاره کارول کیږي. For example هغه یو استاد ده. He is a teacher. He is a teacher. She. د she معنی ده هغه دا د ښځینه لپاره کارول کیږي د مونث لپاره د یوې ښځې لپاره کارول کیږي چې مفرده وي. For example موږ وایو چې دی یوه نرسه ده. She is a nurse. She is a nurse. بل پروناون دی we. د we معنی ده پښتو ژبه کې موږ. لکه موږ وایو چې موږ افغانان یو. We are Afghans. We are Afghans. موږ افغانان یو. بل پروناون دی you. د you معنی ده ته یا تاسو. کله چې موږ یو چاته اشاره کوو یو نفر ته یا یو څخه زیات وي نو بیا you استعمالوو. د مثال په ډول موږ وایو چاته چې تاسو مسلمانان یئ. You are Muslims. You are Muslims. They. د دې معنی ده دوی یا هغوی. For example موږ وایو چې دوی بېګناه خلک دي. They are sinless people. They are sinless people. دوی بېګناه خلک دي. sinless معنی ده بېګناه. بل دی it. it مقصد دی معنی ده ده. it د هغو شیانو لپاره کارول کیږي چې هغه روح نه لري یا د وړو ماشومانو لپاره هم کارول کیږي د حیواناتو لپاره هم کارول کیږي همداشان د تصویر د یو چا د تصویر لپاره هم کارول کیږي. it زیات استعمال لري خو اکثر چې استعمالیږي هغه د شیانو لپاره کارول کیږي. مثال په ډول it's a phone. it's a phone دا یو موبایل ده. or it is یو بله جمله ده it is a pen دا یو کلم ده. د it معنی ده ده. بل پروناون چې ده us. us مطلب دی موږ ته یا موږ سره. لکه موږ وایو چې دوی هغه زموږ سره مرسته وکړه. He helped us. He helped us. بل پروناون دی me. د me معنی ده پښتو ژبه کې ما ته یا له ما سره. لکه اوس زه وایم چې علي زما سره دی. Ali is with me. Ali is with me. بل پروناون دی his. د his معنی ده هغه. دا د شخص لپاره د نارینه لپاره کارول کیږي او دا چې اکثره استعمالیږي دغه د نوم نه مخکې کارول کیږي په جمله کې. For example موږ وایو چې دا د هغه موټر ده. It is his car. It is his car. بل دا هر. د هر مطلب دی دی. دا چې دا د ښځینه لپاره کارول کیږي او چې یو وي مفرد وي یو که یو څخه زیات شول بیا هغې لپاره موږ دې کاروو چې هغه د دې لور ده. She is her daughter. She is her daughter. دې چې دا د هغې څنګه ده لور ده یا خپله لورې ده. بل پروناون دی our. our معنا ده زموږ یا موږ ته.
لکه موږ وایو چې دوی زموږ وروڼه دي. They are our brothers. They are our brothers. بل دی my. د my معنی ده زما. د مثال په ډول زه وایم چې دغه زما کور ده. This is my house. This is my house. بل دی your. your معنی ده ستا. لکه موږ وایو چې دغه ستا خپل مشکل ده. It is your problem. بل پروناون چې دی dear. د dear معنی ده د دوی. لکه موږ وایو چې دغه د دوی موټر ده. It is their house. Sorry, it is their car. It is their car. دا د دوی موټر ده. د dear معنی ده د دوی. بل دی them. د them معنی د پښتو ژبه کې دوی سره یا دوی ته. لکه موږ وایو چې زه له دوی سره همکاري کوم. I help them. I help them. بل دا د has مطلب دی لرله. لکه هغه دوه ورونه لري. He has two brothers. هغه دوه ورونه لري. بل دی how. د how مطلب دی لرله. او خو د how چې دا د I we you دې لپاره کارول کېږي، یعنې یو څخه زیات وي. او has چې دا د he شیټ لپاره چې سینګولر ناون یعنې یوازې یو نوم وي بیا has استعمالوو. که چېرته د یو څخه زیات شول بیا how کاروو. لکه موږ وایو چې دوه کورونه لرو. We have two houses. We have two houses. موږ دوه کورونه لرو. بل دی when. د when مطلب دا کله. دا WH question دا معنی د پښتو ژبه کې کله. For example موږ وایو چې ته کله راځې. When do you come? When do you come? بل دی whose. د whose معنی ده د چا. موږ وایو پښتو ژبه کې چې دغه موټر د چا ده. Whose car is this? Whose car is this? دا موټر د چا ده. بل WH question چې ده چې زیات کارول کېږي په انګلیسي ژبه کې هغه where ده. د where معنی ده پښتو ژبه کې چیرته. مثال په ډول موږ وایو چې ته چیرته ژوند کوې یا ته چیرته اوسېږې. Where do you live? Where do you live? بل WH question چې ده چې زیات کارول کېږي هغه how ده. د how مطلب ده څنګه یې یا څنګه. لکه موږ وایو چې نن ورځ ته څنګه یې. How are you today? How are you today? نن ورځ ته څنګه یې. ځواب ورکوو چې زه ښه یم. I am fine. I am fine. زه ښه یم. او که چېرته مریض وي نو بیا ورته وایي چې I am sick. I am sick. زه مریض یم یا ناروغ یم. یوه خبره زه باید تاسو ته ذکر کړم هغه دا چې څومره چې WH questions دي هغه د جملې په سر کې استعمالیږي. لومړی خبره چې موږ کوو باید WH question نوم محل وروسته نوره جمله باید ووایو. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ.
تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.